خدای روس وال کړی دی وچی یو الک او جنی رشتو شي دا جنی وغوخته شي دا الک ته پاره او بیا دا الک دا غینه بعد سه گفتونه تحفی دی جنی لیگی را لیگی یا شیرونه و غزلی لیگی را لیگی دا با حرامی که دا با جایزی جواب اول خود دا مسئله واضح کول بکردی وغوخته الک راوله که جنی وغوخته یاو تا خوڑا ہوئی یاو تا منگنی ہوئی غالباً دیسی دا پختنو پا اکثر علاقو کی چی دیکی نکام کی نکاو سرم اتڑی لیش نو که نکاو اتڑی لیش واگر که اسطلاح که دیتا گختنه ویلے کی او دیتا بیام خوڑا ویلے کی پنور دا نکا دا و دا جنی دا خز شوا چی نکا غا شروط بکی موجود او باز علاقو کی صرف خبر کی نکاح پکی نکی ایسی عام خبر ہو شو بس کیسا ختم شو فرق دے پا دی کی صورت کی او پا دی بل صورت کی نو کچر تا عام خبر شوی او نکاح ندے شوی نو دا الک اجنبی دے دی جنی دا پارا او جنی اجنبی دے دی الک دا پارا بلکل پردی دی بلکل پردی دی ولی نکاح ندے شوی دلنی دی جائز چی دے شیرون و غزلی و کسی ہوتے لیگی کہ چی پردی جنی تسنگ دا کسی لیگی یا دا گی سر مصافحہ یا دا گی سر گپ شپ یا تصویران لیگل یا خبری کول سبحان اللہ اگا زمان خصوصا دا پختنو خبر کم زمان دا معاشری اگا درنوال اگا درن خویون اگا رو رو پورا کی دوری یعنی نجدی وقت پوری مجال سو چیو علک تی دیس حرکتو کی یا جنی جنی خسوال نے پیدا کی اگر که نکایم شوی مو خو صرف عام خبر رکو نکایم شوی دا خوچی سو پوری دا جنی دا غالک کرتنی تیری کنا دولی یہ نی وڑی داری نو دا رابیتی مابیتی با پختنو چانک کوئی کنید ما خبر غلط ہے چاکوری شو دا بخفل وقت کی کم خصوصا چی کم مشاران ناستی اوی دی بارے کدیر سوی لیشی بانتا تانن سبا دا هم فضل دا سوشل میڈیا دا پلمونو دا درامو دا چی بلا دا ای تعجب پا دیو کی چی گوره مور پلار تی خبری گوره او او جو ایدا بس دا غالک سر وی گپ لگئی او ایدا خود دا جنی سر گپ لگئی او دا لاری و تا دا لاری و تا ما سانی دا کور دا خلک دا دی نتائج ما هم لیدلی تا سم لیدلی زان با بزور دا زان نقم اقلان نجوڑو پردی جنی دا یعنی صرف گختلی شوی دا لانی کانا دا شوی دا خو بلکو پردی جنی دا سنگ دے دا گی سر گپ شپ لگئی سنگ تصویران لیگیا گئی لہا او داگی تصویران دے دس را او بیا غزل او شیرون غزل او شیرون کو تپوس مکو دکی داگا عاشقان تی جوڑ شی بازو بکیلا پدیلا سنو بندیم لکل کری دن آگا لکل پکی نکی آگا وینہ کی جیس پدی سی چل پکی دن آگا شیب بکیم جوڑ کلی دا پیلمون آگا عاشقی او بیچی دا خزر او دکی او کال دوشی که دا او لگه دا بوج موج دا کور دا پیراشی و دا کسی بیره دا اگه عشقی ما عشقی طول دلی وڑی شیوی دا حرام دی دا کارونه ها تحفه لگلی شی سری پی گختلی دا تحفه لگی اغم دا کور والو پا واسطه دکه چی حدیه اس خبرنا حدیه لگلی شو دا کور والو پا واسطه اس خبرنا خودلتا تا یو فقهی فائده ذکر کم فقهی فائدہ کا دادا یو علک راو لگی دو جنی ایو گوختا وی گوختا مطلب نکالا ندشی او دیو تحفہ ورولی گل آگا کورتا دخ پل مور پلاس یا دخ پلار پلاس تحفہ ورولی گل جا کورتا ویسے او بیای دا جنی دا دن منکڑا چی تب اینو آدکی
نو شرعان د سره دا حق شتي چې د خپل تحفو واپس والي. داسې منځ کې فقهي فایده راغله، نور چې تحفې چاله ورکي هغه واپس نشي اخیستی. دلته ولې واپس اخیستی شي؟ یعنی پسه دغه باندې چې هغه رشته لېږلې وه کار ونه شو، دومره ښه سړي زوی خو نه چې داسې تحفې لېږي. خو ده په دې لېږلي چې دا زما ښځه ده، مال به یې راکوي او ور یې نه کړي. دویم حال دا کېدی شي چې نکاح شوي، نکاح شوي بیا خو رده ښځه ده، که تحفې لېږي او که غزلې لېږي او که شعرونه لېږي او که ټلیفون کوي، هر څه جایز دي. خو یو زما نصیحت هغه دا یاد کوي چې څو پورې الک او جنۍ داسې یو ځای شوي نه وي چې لکه الک کور ته د جنۍ راشي، د هغه وخته پورې نه ده پکار چې دا غزلې او شعرونه او تصویران او ګپونه او دا ولګوي. ځکه موږ له خو مسئلې راځي تاسو خو دی نه یې خبر، او د وخت نه مخکې طلاق ورکوي. اوس دا سوالونه ډېر کېږي، و یو جنۍ دی چې هغې سره لا خاون میلاو شوی نه دی او طلاق یې کړه، اوس دا سوالونه شروع شوي دي زموږ په معاشره کې. وجه د هغې دا ده، دومره ګپونه د یو بل سره ولګوي چې پای کې یو بلې موضوع ته واوړي، په هغه بله موضوع کې بلې ته واوړي، پای کې بلې ته واوړي. یا الک ته د جنۍ څه کیسې راښکاره شي، یا جنۍ ته د الک څه کیسې راښکاره شي، یا دوی بې صبره شي، بې صبره شي. بلکې دا نصیحت خو زه دې کسانو ته کوم ده، دا چې ودونه کړي دي او لس بچي لس، هغه ته هم زه دا نصیحت کوم. پاتې له هغه چې صرف نکاح شوی ده د ښځې سره او ښځې له پکار ده د خاوند سره، هغه خاوند سره او هغه ښځې خبره کوم چې د یو بل نه لرې دي. دوی چې د یو بل سره ګپ شپ لګوي، نو غوره دا ده، زه دا نه یم چې دا لازم دي، څه ده غوره دا ده یو نصیحت دی چې دا په حدودو کې ولګوي. ځکه چې کله انسان بې صبره شي نو دی اکثر په ګناه کې واقع کیږي، او بې صبري په انسان کې هغه د دغه ګپ شپ د لاسه راپیدا کیږي چې د هغې حدود نه وي، او هلته ښځه ردنه لري، ښځې نه خاوند لري. نو په دې کې ډېر احتیاط پکار دی.